دران څخه بخت مراور دی دا بشپړ خبر لپاره ویډیو را ستر پایا پورې وګوره د کرکټ مینوال د افغانستان کرکټ ملوبډل اوپنر بیټسمن نورالیز دران کلونه کیږي له ملوبډل ډراپ شوی دی تازه ورته کرکټ بورډ سلیکشن چارواکو د نیدرلینډ په وړاندې په تمریناتي کمپ کې چانس ورکړلو نوموړی په ځینو سیالیو کې هم ولوبېدو خو بد وختانه ښه ونه ځلېدو د همدې لپاره نوموړي ته د افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن چارواکو د نیدرلینډ په وړاندې سیالیو کې چانس ورنه کړلو خو نوموړي ته ویلي دي ته په خپل فټنس باندې کار وکړه تر څو په راتلونکو سیالیو کې ولوبېږي مونږ کوښښ وکړو تر څو د نوریز ادران نظر هم واخلو خو بریالي نه شولو د کرکټ مینوال ستاسو په اند آیا د نوریز ادران کرکټ پای ته رسېدلې که څنګه نوموړي ته پرله پسې په لوبډله کې چانس نه ورکول کېږي خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ لوبغاړو کې به دولت زادران آفتاب عالم او احسان جنت په دې نه توانېدلی چې د سلیکشن چارواکو اعتماد ترلاسه کړي د کرکټ مینوالو ستاسو په اند د درې واړو څخه د کوم لوبغاړي د لوبېدو حق جوړېدو که نه ځینې بیا په دې خفه دي چې ولې په لوبډله کې فرید ملک اخیستل شوی دی د فرید ملک اخیستل تاسو څنګه ارزوئ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ د کرکټ مینوالو کرکټ بورډ سلیکشن چارواکي وایي موږ نشو کولی چې یو یو ټول لوبغاړو ته چانس ورکړو رښتیا هم دوی هم پاک دي دران په داسې حال کې له لوبډلې ډراپ شوی دی چې افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن چارواکو یوازې دوه اوپنران عثمان غني او رحمان الله ګربز په لوبډله کې اخیستي دي که خدای ناخواسته د دواړو څخه کوم یو ټپي شي او یا انفټ شي د دوی د انفټ کېدو یا ټپي کېدو له امله خو د لوبډلې د لوبغاړو ترمنځ تسلسل خرابېږي ځایناستی وایي څوک وي ستاسو په نظر باید که چېرته خدای ناخواسته کوم لوبغاړی زخمي کېږي او یا انفټ کېږي د دوی په ځای باید څوک ولوبېږي خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ د کرکټ د جالب او کره معلومات ترلاسه کولو لپاره له افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ افغان کرکټ اپډیټ چینل ترلاسه کوي تر څو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه او دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري.